ګرانو کتونکو سلامونه. څنګ کې مې ناست دی تحصیل ناظم حاجي فضل امین صاحب. یقینا چې کله نه ناظم شوی دی نو د محکمه ټیمې او د تنګي دغه خلا چې کومه ده هغه یو په دوه شوې د هغې غټه وجه دا ده چې یو خو دفتر له خپله هم وخت ورکوي، یو خو خپله وخت نه ورکوي، نو کسان یې سټنټو چې کوم دی دغې خلکو ته کینولي. دلته به غټه مسله هغه دسخطۍ وه او دسخطۍ د به چې کوم دی دفتر مخې ته په ګنټو ګنټو خلک ناست وو. خو زه چې اوس هم راغلی وم نو ما دلته کې یوې ګنټې نه زیات وخت تېر کړ، خو چې وخت چې کوم دی نو هغه نه دی ضایع شوی. دویمه خبره چې کوم دغه بلدیاتي انتخابات شوي دي په ټوله پښتونخوا کې ناظمینو په چیلنج سره وایم چې فضل امین صاحب په دغه لږ وخت کې څه وکړل نو دا به په دغه څلور نیم کالو کې د نورو تحصیلونو ناظمینو نه کړی. خو د هغې غټه وجه دا ده چې هلته کې ایم این اے ته ناست دي، هلته ایم پی اے صاحب چې کوم دی خالد خان زیم نو هغه خو د سر نشو چتولی. نو دی وخت کې چې کومه منصوبه راغلې ده نو ډېره زبردسته چې 200 لیټونه به د تنګي په دغه محلو کې لګي. دا یو میونسپل ایریا ده، ایم سی ایریا ده، نو دا زموږ دپاره ډېره بهتره خبره ده. زه چې راغلی ما دغه باندې ما پروګرام کړو په دې تنګي موړ نه چې راځي د تحصیله پورې، نو دا ډېره لویه منصوبه ده او ډېره زبردسته منصوبه ده. خو د بده مرغه هغه لیټونه بند دي نو د هغې چې اوس ما بیل کتن 39 لاک پورې څه د هغې بیل دی، نو یو خو دغه وجه باندې دغه بند دي نو دې به خلص وي. په دې باندې به تحصیل ناظم صاحب سره خبرې اترې کوو. ډېره زیاته مننه کوم دا ناظم صاحب ملګري ډېر زیات دي د وخت راکولو. لومبي خو په دغه منصوبه کوو چې دې به خلص روزي دي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې خالد خان بھائی موږ ستاسو هم ډېره زیاته شکریه ادا کوو، ستاسو د کیمرامین هم ډېره زیاته شکریه ادا کوو چې دومره په شارټ ټیم کې تاسو موقع وباسئ موږ له راشئ او یو خو موږ تاسو ته معذرت کوو چې تاسو انتظار وکړو، نو د دغې هم نه موږ بخښنه غواړو. او تاسو بل د دې لیټونو باره کې وي نو دا چې کله نه لګېدلي دي په دې کې مسله دا راغلې ده چې دا ټیمې والا ویلي چې دا موږ د وابډې والا د سیډه لګولي، وابډې والا وایي چې دا ټیمې والا لګولي د دې بل به ټیمې والا ورکوي. نو دلته په دې کې تنازع ده چې کله دا تنازع حل شوي نه نو دا لیټونه دا موږ ولګو موږ یې سار ولګو چې د شپې ګورو وابډې والا واپس کټ کړي. نو دلته چونکې دا زموږ یو تحصیل دی او هم یوه محکمه ده، دا ټیمې هم یوه محکمه ده، نو په دې به موږ کینو او په ښه طریقه به د دې یو لایمل تیارو. نو انشاءالله دا به هم د عوامو ته دا لیټونه آن کیږي. او د هغې نه علاوه چې تاسو ته ما څنګه ووي نو موږ به دلته د چې کوم زموږ د پراپر تنګي ملګري دي د دې کې موږ سره ناظمین هم دي، چیرمنان هم دي، نو موږ به انشاءالله د دوی په وساطت سره دلته په دې پراپر تنګي کې ګرځو چې کوم ځای کې په ګلو کې د لیټونو ضرورت وي نو انشاءالله دا لیټونه به لګي او دا به شمسي لیټونه وي، د دې به آب کېدو آن کېدو ته هم ضرورت نه وي. دا چې څنګه نور پریوزي دا به په خپله آن کېږي او چې څنګه رڼا لګي دا به په خپله آب کېږي. نو انشاءالله دا پروګرام به موږ چالو کوو او ډېر زر به دا 200 لیټونه دا 200 لیټونه یاره جیبه دا خو اوس موږ د دې خپل پروسس دی چې هغه پوره شي نو د هغې نه پس به موږ د دې کار چالو کوو. ناظم صاحب موږ سره دلته یو خوني نیر دی نو دې ته اکثر چې کوم دی نو کسان پریوزي، خو زموږ په تنګي کې د ریسکیو د سیول ډیفنس د دې کمې دی. دلته کې چې ریسکیو رارسي دې دپاره هم څه سوچ کړی؟ الف خان بھائی دا تاسو ډېره ښه خبره وکړه، په دې موږ بلوز لیټر کړی دی او د هغې باوجود زموږ ملګري د ریسکیو والا راغلي دي چې موږ سره دلته په دې ټیم کې د ریسکیو دفتر نشته. لکه موږ ته د 2 کمرو ضرورت دی، هغې سره بیا د یو برنډې ضرورت دی چې دا ګاډي پکې موږ ودرو. نو الحمدلله دا زه تاسو ته په فخر سره ویلی شم چې موږ سره دلته د تنګي زوړ هسپتال دی او هغه ډېره غټه ایریا ده. ما ورته په هغې کې 2 کمرې هم الاټ کړي دي او د هغې باوجود دا لیټر دی ستاسو مخې ته پروت دی او هغې سره له ما زیم ورکړی دی. نو انشاءالله ډېر زر به چې ریسکیو به زموږ او تاسو ته په تنګي کې اویلیبل شي. جی زبردست. ناظم صاحب بل دا کو دا پوښتې چې کومې دي بازو سره موږ ګورو ایم پی ایس پڼ نه دې کې کوم ځای کې پڼ دومره که نه دا به د هغه په ذریعه جواب راکوی چې نه جی دا د هغه په ذریعه هم جواب زه درکمه. دا کوم چې کوم د کوم پراجیکټ چې دی نو دا زموږ په دور کې شوی هغه دا بازو کار پکې وشو او دا پاتې شو. نو انشاءالله دې ته به اوس فنډ ریلیز کیږي او دا به د زیمه پورې کیږي انشاءالله.
دا کم سیډوال دی دا به مو ته کېږي او په دې کې چې دا کم پیپ والا جنګله لګي نو دا به م انشاءالله د زیمه پورې لګي. ناظم صاحب موږ به اورېدل دلته کې 15 لکه 18 لکه د تیلو خرچه به د ټیمې وه، په دې کې تاسو څه پراګرس راغی مخې ته؟ یاره الحمدلله زه خو په دې ټیم د الله تعالی نه ډېر زیات شکرګزار یم که تاسو زموږ بل چک کولی شئ. موږ یې تاسو راغستی شو د 4.5 لاک ته ما را رسولی دی، خو انشاءالله ډېر زر به دا تاسو ته زه بیا مو ښیم چې دا به زه د 4 لاک نه م کموم انشاءالله. ته چې به دومره خرچه کېدله نو دا به بس جی هر یو شی چې ته هر یو ځای ته کله لاړ شي که نه او دته ته د خپل کور په نظر ګورې که نه، لکه موږ او تاسو کورونو خرچو سره ډېرې ګزارې کوو، خو چې کله سرکاري دفتر ته شو نو بیا یې پې رحم څوک هم نه کوي. او موږ خو دونه تکړه نه یو، خو ستاسو شان وروڼه بویګان دي او د هغوی په مشورو روان یو، نو الله تعالی دغه ځای ته راورسول. ډېره زیاته مننه ګرانو کتونکو. مهمه خبره چې 15 لاک 16 لاک 18 لاک چې کم دی د دې ټیمې د ګاډو خرچه به راتله، ناظم صاحب هغه 4.5 لاک ته راوستله او دغه ویل کېږي چې دې کې هم کمې راځي. دویم د تنګي د خلکو دپاره دا یو لویه خوشخبري د الله دی کې چې زر دغه منصوبه شروع شي چې دا 200 لیټونه ولګي. دریم چې کم دی نو هغه خوني سیند حوالې سره خبرې اترې شوې، او څلورم چې کم دی ګرانو کتونکو به ډېر زر ده دا زمونږ ګیله وه چې رسک یو به تنګي ته راشي نو دا لیټر د ما د مخې ته دا پروت دی، نو دا ډېره مهمه خبره انشاءالله. بیا به خبرې اترې کوو، خو ستاسو ناظم صاحب نه څه سوال په خپل کمنټس کې کولی شئ، جایزه د علاقې اجتماعي سوچ ولرئ، انفرادي نه ناظم صاحب سره چا نه لګي، ما سره هم د ډېرو خلکو نه لګي، نو موږ په دغه کې بیا پروزو د دې خپل علاقې دپاره سوچ وکړئ، ترقۍ د سوکالۍ او د ناظم صاحب ملاتړ جوړ شي.